سوچی آباد جهان ویدی داهی واد ودان شاد و حریت دیوی گران وطن افغانستان. الحمد لله من والاه والصلاة والسلام على عباد الله وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فقد قال الله تعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: المؤمن للمؤمن كالبنيان يشد بعضه بعضا وشبك بين أصابعه. صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. قدرمنو اولا درت السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وایم. وروسته له سلامه غواړم چې نن د اسلامي معاشري په باره کې یو څو مختصرې خبرې وکړم. زما موضوع به ان شاء الله تعالی په دریو خبرو مشتمله وي. اول د اسلامي معاشري تعریف، او دوهم د اسلامي معاشري وجود د آیات په حواله سره، او دریم د اسلامي معاشري وجود د احادیثو په حواله سره. قدرمنو راځم اول خبرې ته د اسلامي معاشري تعریف. د مسلمانانو یو ځای اوسېدلو ته اسلامي معاشره وایي. هر کله چې انسانان په یو ځای کې اوسېږي نو د هغوی ترمنځ مختلف قسمه تعلقات قائمیږي. څوک د چا رشته دار وي، او څوک د چا کرایدار وي، څوک د چا مالک وي، او څوک د چا مزدور وي، څوک له چا سره د خاندان له وجې تعلق لري، او څوک له چا سره د وطن او ژبې له وجې تعلق لري. نو هر کله چې داسې تعلقات منځته راشي نو په دې سره محبت هم راتلی شي، او په دې سره اتفاق هم راتلی شي، او په دې سره اختلاف هم راتلی شي. هر کله چې داسې مسائل منځته راشي نو د اسلام مقدس دین خپلو منونکو ته څو مخصوص قسمه هدایات ښودلي چې د دې هدایاتو په مخته ایښودلو سره او د دې په دې هدایاتو په ژوند تېرولو سره اسلامي معاشره منځته راځي. محترمو، راځم دوهمې خبرې ته د اسلامي معاشري وجود د آیات په حواله سره. قدرمندو، الله جل جلاله په قرآن کریم کې فرمایي: انما المؤمنون اخوة. بېشکه مسلمانان سره ورونه دي، اگر که د دوی وطن جدا جدا وي، اگر که د دوی رنګونه جدا جدا وي، اگر که د دوی نسل جدا جدا وي، خو بیا هم په هر حال کې مؤمنان سره ورونه دي. داسې نه چې څوک غریب وي او څوک امیر وي، څوک مالک وي او څوک مزدور وي، څوک امام وي او څوک مقتدي وي، څوک په شرق کې ژوند کوي او څوک په غرب کې ژوند کوي. نه، هیڅکله په هر حال کې مؤمنان سره ورونه دي. راځو دا کوم تعلق دی چې دوی دواړه یې ورونه ګرځولي دي. محترمو، قرآن کریم وایي چې دا د ایمان تعلق دی چې دوی دواړه یې ورونه ګرځولي دي. قدرمندو، د ایمان تعلق د نسل او ژبې تر تعلق کلک تعلق دی، ځکه چې د نسل تعلق ماتېدلی شي او د ژبې تعلق ماتېدلی شي، خو د ایمان تعلق هیڅ کله نشي ماتېدلی. د دې تعلق وجه څه ده چې د دوی دواړو قایمېدا کوي. محترمو، د دوی دواړو الله یو دی، د دوی دواړو رسول یو دی، د دوی دواړو کتاب یو دی. له همدې وجې دوی مؤمنان سره ورونه وګرځېدلو. راځم درېیمه خبرې ته، هغه د اسلامي معاشري وجود د احادیثو په حواله سره. نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي: مثل المؤمنين في توادهم وتراحمهم وتعاطفهم مثل الجسد إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد. مثال د مؤمنانو په محبت او په ترحم او په نرمۍ کې داسې ده لکه جسد. تاسو ته به معلومه وي چې په جسد کې کوم اندام درد کوي نو ټول بدن ورسره په عذاب کې وي. همدارنګه مؤمنان هم باید ځان د یو جسد په شان جوړ کړي. یعنی که چیرته یو مؤمن ته تکلیف رسیږي بل مؤمن هم دا درد احساس کړي. یو مؤمن له لوږې څخه شپه سبا کوي، بل مؤمن هم باید له لوږې څخه شپه سبا کړي. محترمو، په بل ځای کې نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي: المؤمن للمؤمن كالبنيان يشد بعضه بعضا وشبك بين أصابعه.
یو مؤمن د بل مؤمن لپاره په شان د بنیاد ده. د مثال په تور موږ یو عماره جوړوو نو یوه خښته د بلې خښتې پورې ګنډو، یعنې یوه خښته د بلې خښتې لپاره بنیاد ګرځوو. همدارنګه باید یو مؤمن د بل مؤمن لپاره ځان بنیاد وګرځوي. که چیرته موږ د اروپا هیوادونو ته وګورو، هغوی غیر مسلمه هیوادونه دي، دینونه او مذهبونه یې توپیر لري، خو بیا هم دوی په اتفاق هغه حد ته رسېدلی دي چې په یوه پاسپورټ او په یوه ویزه سره دوی په ټولو اروپایي هیوادونو کې ګرځېدلی شي. نو محترمو، دا موږ ته د اختلاف یو غټ سبب جوړ کړی دی. محترمو، زما د تقریر خلاصه دا شوه چې راځئ لږ ویښ شو او په خپلو ګریوانونو کې سرونه ښکته کړو، فکر او سوچ وکړو او د یو بل سره همدردي وکړو، د یو بل په درد باندې ځان پوه کړو. همدارنګه که چیرته موږ دا زه په باور سره وایم چې که هر کله چې مؤمنان سره په یو اتفاق او اتحاد سي، نو دا وخت به د مؤمنانو لپاره د کامیابی وخت وي او د کافرانو لپاره به د ذلت وخت وي. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين.